تاسو سرون دي مير شهر شا تاسو ڈیپٹی کلے جائن کری دا اکاسی نا او پی ٹی سی کورس مو کم جائے کرے نوشیر نمبر وان پکم سن کے اٹھان میں کی نمبر دے سو بہن میں بہن میں او دا پختو سبکونا دے ویلی دی ہاں یوسف او جمیلی کی ساتھ یاد دا ہاں او آیا واتا یوسف دا جمیلی مشرور دوالو پا کوٹا کی لوبی کولی پا لوبی لوبی کی دا جمیلی دا سا یا خودا گلدان او غردی دو او ٹوکلی ٹوکلی دا جمیلی او ترسا یوسف تو ویل دا ٹولی ٹوکلی دا باڑینا باہر آتا لو کی بی بی پختنا اوکلا نو تبا وای چی مونگ سا خبر دو چاپا مدکلو جمیلی وی نرورا مونگ تا اقبل از استاز بی بی ویل چی دروگ بایچر اونوائی یوسف او جمیلی چی تا خبر کل نموری او ریدی اغای پا دیر سیوال جمیلی تا دیر دیر شاباسی ورکو یوسف تیر زورن اوکلا وقت زندر ملامت اخکارا شو حجی د پښتو په کتابونو کې به د یو وفادار سیکل کیسه وه تاسو ته یاده ده راځه چې نن د وسته د لسو کالو یاره سیکل او وفادار اوس چېندي وي پرته اوس پنچر پنډي مالاره سیکل او وفادار یو څو ډنډي بجو دي وي روان پلو یاره سیکل او وفادار پنشن بازار صدر کوم حکومت خو سره سیکل او وفادار یو څو ډنډي بجو دي وي روان پلو یاره سیکل او وفادار اوس چېندي وي پرته اوس پنچر پنډي مالاره سیکل او وفادار چې پرته په سړک به تنه وي هیڑا کو چې چې په سړک کې سړک نه پاره پاره سیکل او وفادار بابا جی یو اچھی غوا وا ها اغه کیسه ته یاد ده غوازه ما برګای دی یو سره سخی ده پسل ده چای ده خلوې لکای ده سربنی ده مینه ستوره ده چپینه په پولیس سره ومه په ولا ورته ومه مونږ په ترنه لښو ټوټه بارش کوته په ماړه نه ده غوازه ما برګای ده اچھا اوکے سر واټ از دیس دیس از دی رولر اف ګوګان اند کزن اف کابوس اند واټ از دیس دیس از ا چیر دیس از مای چیر آی لایک دیس چیر د ټیچر سیټ اند چیر آی هاف برډ فرام دی بازار اټ پرایس آر 700 دی کارپینټر میډ اٹ آپ کو انگریزی میں درخواست آتا ہے ہاں ویو ڈیو ریسپیکٹ آئی بیو ٹو سی دیٹ آئی ایم ایل کین ناٹ اٹینڈ دی سکول دیئر فار کانی گارڈ ڈیلی وی ریپلائی یو ار بیئرنگ دی رول نمبر ڈیٹڈ رول نمبر 14456 آپ کو انگریزی میں مضمون آتا ہے ہاں بتائیے Once there was a testy crow, he flew here and there in search of water. At last, it formed a jug of water in the garden. There was a little water in the garden. The coconut reached water. The water rose up. The coconut drank the water and flew away. إن النساء إن النساء رياحين خلقنا لنا وكلكم يشتهي شم الرياحين لقد دعا شيري على بابكم كما دعا عرض على خالصة هويت السمان هويت السمان هذا شيء يبنني ولو كنت قدما هويت السمان در صرف صرف در صرف صرف قال دي عمري عزيز را در نحو ما خوغشت نشنا اختي خدا را النحو في الكلام النحو في الكلام كالملح في الطعام اي مرغ السحر اي مرغ السحر عشق دي پروان بيا مو كان سو خطر اچان خود आवाज من نيامت ان مدعي اندر تلبش بي خبران اند كان راكي خبر خود خبرش باز نيامت نمس بابا جنډې چا تا وکړې یو مست ملي دي یو مست بابا ته تلي و اسواله قبول نشو په جنډو وته ختلي و پاکستان پاکستان کې هر څو ډېر دي خو دا غړ ته پاره دي د غریب د پاره نه خوشې غوبل جوړوي پیسې ته چل جوړوي خوشې غوبل جوړوي پیسې ته چل جوړوي تکري ملک تکري ملک ته دور بزان ته غړم ما سره بډې راګي شي به بغا غي خرصو ما په بو کې پاکستان زنده باد پاکستان کې هر څو ډېر دي خو دا غړ ته پاره دي د غریب د پاره نه خوشې غوبل جوړوي خوشې